یا ایها الذین آمنوا اے اغا کسان چاچی ایمان راوڑی لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل تاسو مخری پا آپس کی یو دا بلا مال پر غلط طریقوں پر باطل طریقوں باندی الا مگر دادی ان تکون تجارتا عن تراض منکم چی تاسو بدس تجارت وگی چی یو بل پکی راضی است ولا تقتلوا انفسکم اور تاسو مقتل کوئی نفس ازانونا ان اللہ کان بکم رحیما بے شک اللہ رب العزت ستاسو سر مہربان دی ومن یفعل ذالک اور کسوک دا کار کئی عدوانا دا حد سے تجاوز کی و ظلمن اور ظلم کی فسوف نصلیہ نارا پس عن قریب مجھپو جہنم کی داخلو وکان ذالک علی اللہ یسیرا اور دا خبر پر اللہ رب العزت باندی آسان دا ان تجتنبو کبائر ما تنہونا عنہ کم سڑے چیخ پر اجتنابو کی راو گرزی دا غٹ گناہ سے کم سا اللہ رب العزت را گرزولی دی نکفر عنکم من سیئاتکم اللہ رب العزت کفارہ ارکی اور معاف کی دا گناہون دا پنیک اعمالو باندی وندخلکم مدخلا کریما اللہ وچ مجھے خام خا داخلو پدا سے زی کی چاغت دیر عزت دارا دی عزیزان سورة النساء آیت نمبر 90 اور 11 اول آیت کہ اللہ رب العزت وی چی تاسو یو دا بال مال پر غلط طریقہ باندی مخوری غلط طریقہ میراث ہم دی کچیر رچا حق دا میراث خورے دا ہم باطل طریقہ دا حق مہر دا چاغ خورے دا ہم باطل طریقہ دا سود شراب وغیرہ کو عام خاص دی دا دوکہ اور فراڈ چی دی دا ہم خاص دی ما تیر درسو کم ستاسو مخ کی شاہد بیان کی دا مسلمان پزڑی کی کدا خبر راو گرزے دلا چی ما دا غلط مال پر یوچا وڑاوی دا باطل طریقہ دا اور دا دا منافقت لوی علامت دی چی غلط مال دا سر پروتی اور ستازڑ پر خوشحال سی چنن غلط مال ہوتی خراب مال ہوتی دا دا منافقت لوی علامت دی اور باطل طریقہ کی ہر اغشی دا سی کاروبار چی اغا حرام دی مثال کے طور پر دیر خلق دا پشتن کی چی منشیات دا سی منشیات چی دا انسان عقل خراب ہوئی دا انسان جون خراب ہوئی اگر مکمل حرام دی اور لکہ سگریٹ و نسوار دا مباح دی اور بدی کی کچیر دیر نقصانات پیدا سے دا ہم دا حرام زمرے لرسیجے دا سی کاروبار کول لکہ فلم گانے اور دا غرکم نور غلط شان خرسول جر خریل دا ټول په حرام په زمری کی راضی اور دا مسلمان دا پارا ډیر نقصان دی اللہ رب العزت وای چې مشتی دا پارا تجارت حلال کړی دی تجارت دی توای چې یو په بل سر راضی کی پر یو مال باندې په دوکا باندې نه پر حرام شی باندې نه پر حلال شی باندې یو په بل راضی کی خدای دیو کی چې د سل په مقابله کې 80 روپے ګټه واخی خدای دیو کی چې د سر په مقابله کې 200 روپے ګټه واخی لیکن په یو بل سر راضی کی پر حلال شی راضی کی بالکل جائز دی اور دا اسلام لوی کاروبار دی تجارت ہم لوی عبادت دی نبی علیہ السلام اگر سچا گو امانتدار تاجر ته د نبیانو په صف کې اعلان کړی دی اور داسې تاجر د پاره لوی جنتونو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلان کړی دی په مال کې د خیر برکت دعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړی دا ها شرط دی تجارت کی بصداقت اور امانت وی اور دا هم خبر یاد وساتي کہ په تجارت کی صداقت و امانت نہیں سماج په خدای قسم چې د قیامت هم زیات کې عام طور پر ته ګوره چې کم کاروبار حرامي هغه ډیر مخ ته رواني ځکه چې الله رب العزت دغه د پاره لوی جهنم تیار کړي اور کم چې تاجر امانتداري دغه د پاره لوی جنت دی ولا تقتلوا انفسکم الله تاسو مقتل کوي نفسنا نفس کا خپل یو کده بل وی جائز نه دی یاد وساته که څوک جرم کوي دغه د پاره عدالت دی دغه د پاره ریاست دی هغه د پاره کچیر ریاست او عدالت کار نه کوي جرګه اور میړ اور د کلی مشران چې کم دیندار علماء هغه پر دې باندې فیصله کولای شي عام طور پر یو بل قتل کول دا په شریعت کې جائز نه دی هغه که خدای کی پر مزکه کی پر جائیداد کی پر هر شی او اللہ رب العزت مخت فرمائی کچاز مجد حدود سے تجاوز کی ظلم و زیادتی او کفسوف نسلیہ نارا زمج فیصلہ دا غد پارا جہنم دی بل اللہ رنستا از مجھ خلق وائی چا اللہ مہربان دی اللہ وی فکان ذالک علی اللہ یسیرا و جہنم تورا چول ہم آسان دی فرماوان دی خلق وائی ایمان میں راوڑی دی اللہ میں سنگ جہنم تورا چی تدا اللہ دو حدود نا فرمانی کہن و اللہ تا و جہنم تورا چی دا پر اللہ باندے آسان دا یو مشکل دا اللہ دا پارا ندی ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه نکفر عنکم دا یو بل قانون اللہ بیان کی اور دیر دا مہربانی قانون دیر عظیم قانون
کبیره ګناه پرېږده، صغیره ګناهونه خو چې د په یخو اوبو کې اودس وکړي هم د معاف دي. درس کې ناست دی، قرآن په ترجمه کې ناست دی، په د یخ کې ناست دی، ستا صغیره ګناهونه ټول الله معافوي. 5 وخت لمونځونه کوه، الله ستا په قدم قدم باندې ګناهونه معافوي. ها کبیره څه ځان ګوره، کبیره و دې ته وایي چې پر هغه باندې حد جاری کېږي، دونه غټه ګناه. حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ولاړو، یو سړي وویل او ابن عباس و ګناه په اسلام کې کبیره دي، مور پلار نافرمانی ده اور دا رقم قتل دی، شراب دی، زنا دی وغیرہ. حضرت ابن عباس ورته فرمایل غلط گائے شه، و ګناه نه دي، و 100 ګناه دي کبیره. هر هغه ګناه چې پر هغه حد جاری کیږي د جهنم اعلان دی، هغه ټول کبیره ګناه ده. زموږ علماء په دې کې لږ تفصیل بیان کړی. کم سړی چې پر کبیره ګناه باندې شرمنده یي، پښیماني، نادمي، یو خدا د ایمان علامت دی. کبیره ګناه وسوه، غټه ګناه وسوه، پریشان دی، شرمنده دی، په زړه کې ندامت دی. یاد وساته د الله په کتاب کې بعض علما فرمای چې الله صغیره لیکي اور توبه فی الفور الله رب العزت قبلي، اور داسې ګناه چې پر هغه انسان شرمنده یي، پښیمان یي، پریشان یي، دا د ایمان علامت دی. اور وندخلکم مدخلا کریما، څوک چې د الله د قانون پاسداری کوي دا هغه د پر ډیر عزت دار جنت دی. الله تعالی دې د عمل توفیق را نصیب. الحمدلله رب العالمین.